بسم الله الرحمن الرحیم ډیر عزت مندو زما مشرانو زما سپینګیرو زما مزولو د ټولو نمخې زستاسو شکریا ادا کوم بیا د ټولو قامی مشرانو شکریا ادا کوم چې په دې ټیم کې هغه ځان د قام مشران غنی ځان د قام او د خاورې وارثان غنی په دې ټیم کې ځان د پالټۍ لیډر نه غنی نو زه دا غو ټولو شکریا ادا کوم او نننۍ دلته راغونډه یا زمون دلته ناسته دا د پالټۍ پروګرام نه دی دا د دې خاورې دپاره د دې خاورې دپاره چې چا د وینې قرباني ورکړ دا د هغه خلکو په یاد کې دی او په هغې کې دا نه چې مونږ نن دلته یو مونږ د شمین خان برسی کوو مونږ ملک بارام خان دلته ناست دی دا هغه زویم د دې خاورې دپاره قرباني ورکړل د وینې او که کله د هغه هم دا خواهش شه چې زه د ابوبکر برسی کوم نو انشاءالله یو عوامي نیشنل پارټي بورډ څخه په اولنی سب کې ولاړ بیا د شمین خان قرباني چې کومه ده نو هغه د دې دپاره نه وه چې د عوامي نیشنل پارټۍ دپاره وه په هغه ټیم کې یو ماحول داسې جوړ و چې خلک خپا په کور نه چې به څوک راوتو نو د هغې بچو ته به دا پته نه لګېده چې یاره دا ماښام روغ راشي که به رانه شي دا پته به چاته نه لګېده چې زه مارکیټ ته ورځم زه به دلته بچ شم او که بچ به نه شم او دا پته به هم چاته نه لګېده چې زه په دې جومات کې مونځ کوم چې زه به ردی نه روغ وځم او که به ونه وځم خو د دې قام مشرانو په هغه ټیم کې د یووالي مظاهره وکړه او دا عهد یې وکړو چې د دې خاورې دپاره که زموږ مالي او که جاني قرباني دا به ورکوو دا خپله خاوره به بچ کوو نن شکر دی دا خبره مونږ هم په فخر کولی شو او دا ملک بارام خان هم په فخر باندې کولی شي چې مونږ د دې خاورې دپاره د اینې قرباني ورکړله او دا قرباني به مونږ ورکوم ځکه چې مونږ د دې خاورې د دې مونږ مالکان یو مونږ د دې کور مالکان یو نو که دلته څوک د قربانۍ نه یریږي نو هغه به هغه سړی یریږي چې هغه دلته میلمۍ او چې زما خو په دې کور کې شپه ده او سهار به دې ځم زموږ خو کور دی زموږ خو خاوره ده مونږ خو به هر قسم قرباني ورکوو زه یو پیر بیا ستاسو د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم زه د شمین خان ټولې کورنۍ ته د هغه ټبر ته او د هغې کلي ته او د هغې ټول قوم له دا مبارکي ورکوم او دا یاد ساتئ ډېر خلک د دې دنیا نه تللی دی د دې ملک اولنی وزیر اعظم نقت علی خان هم د دې ملک نه تللی دی خو د هغې برسی چا ورنه کړه ځکه چې دا د قوم شهید دی او د قوم برسی په هر کال مونږ راغونډېږو دا ستاسو لپاره د فخر خبره ده انشاءالله مونږ به کال په کال باندې راغونډېږو د خپلو شهیدانو برسی به کوو هغه دا نه مونږ به دې ته دا نه ګورو چې یاره دا د ملک صاحب زوی دی یا دا شمین خان دی دا د دې خاورې شهیدان دي او د خاورې شهیدان دا د ټول قام شهیدان دي انشاءالله مونږ به د دې لپاره راغونډېږو د دېو برسیانې به هم کوو او چې کومه په دې کې غازیان پاتې دي هغو ته به هم خراج تحسین پیش کوو زه یو پیر بیا ستاسو د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم په اخره کې به د نه د پښتو په دې یو شعر باندې اجازت والمه وایي چې غازی شنې مې په قبر وې ولاړې چې غازی شنې مې په قبر وې ولاړې چې غلام مړم راځئ تو کوي پې لاړې او چې په خپلو وینو نه ملمبېدلې په ما مه پلیته وایي د جومات غاړې او چې ټوټې ټوټې مې پوځ د دښمن نه کو مورې ما پسې په کم مخ به ته ژاړې او یا به دا بېننګم بلک باغیدن کړم یا به کړم د پښتنو کوسې ویجاړې ډېره مننه.